سلامونه ملګرو، یو ویشتمه فروری ده، د مورنو ژبو نړیوال ورځ ده. په ټوله نړۍ کې به دا ورځ منځل کیږي او خلک چې دي د مورنو ژبو د چا چې کومه مورنۍ ژبه ده نو د هغې په حواله باندې به پروګرامونه کوي. زموږ په سوات کې هم ځای په ځای باندې دغه د مورنو ژبو په حواله باندې پروګرامونه روان دي، صرف د دې دپاره چې مورنۍ ژبه عام شي. نو درخواست کوم تاسو ټولو ته چې د دې ورځې په مناسبت باندې، ځکه دا په کال کې یو ورځ راځي او پروګرامونه کیږي او بیا په بل کال کې دا ورځ راشي بیا خلک پروګرامونه وکړي، خو په کار ده چې مورنۍ ژبې له مونږه د کال کې یو ورځ نه، هر ورځ مونږه د مورنۍ ژبې په ورځ په جوړ باندې مانځونه خو چې دا ځان سره عهد وکړو، دا ځان سره لوز وکړو چې مونږ خپل ماشومان د مورنۍ ژبې پښتونه خبر کو او د هغې لیکل او لوستل چې دي نو هغه ورته زده کړو او هغه ورته وښیو چې زمونږ را روان نسلونه په پښتو لیکلو او لوستلو باندې پوهیږي او هغوی زمونږ د شاعرانو ادیبانو کتابونه چې دي هغه لوستی شي او رڼا ترې واخلي. نو انشاءالله کو به او لوز به په دې ورځ په مناسبت سره کو چې مونږ به د نن نه بعد خپل پیغام چې دی خپلې خبرې اترې چې دي خو مونږ په پښتو کې کوو، خو خپل پیغام چې مونږ لیږو نو هغه به هم په پښتو کې لیکو، لوستل به هم مونږ د پښتو زده کوو، پښتو به کوو هم، پښتو به پالو هم، او دغه د پښتو پیغام چې دی دا به ټولې نړۍ ته رسوو. ډېره زیاته مننه.